Mi ricordo una picchiera, oh. Sanende? Cia? Sta. Le mani sono giunte. Hai idea che Zara abbia un'altra cosa? Sì, la bella Zara ha un'altra cosa. Dammi un ricordo, perché? Talk back on. Welcome to close tutorial. Use voice commands to use. Open Google Assistant. Google. Open YouTube. Speak. Opening. Tap to YouTube. Voice assistant. YouTube. Home. Talk back off. دا خلک اوس د څه شروع پیغالي شیخه سره سکولونه دي او سره سدي او سره سدي به نظرې ا دې نظرې دې هیډړې ها ا بیا دا زمنګ باندې شی وي شیخه دا بل څنګه کو دا شي بس موږ دا وته تل خو برته ونه کړې بس قلا ورشته ها هم قلا ورشته چې باندې شی وبد نشکولا وهله بلاک کارډونه کور او کړی دي سره او کنه دور ته پوسټ مونږ به سي لا غته ته دې ته ورګل ته ما لا نام به له مو سره سره خیال زو نه بغیر ته خورور دي شان دنیا یې مو شو نو چار موبایل
لائٹ مر گئی کیا نا چار زیب تو بدلو چار زیب چار سو روپئے چار زیب خراب شو چار سو اوریجنل جیسے یونی میں گھنٹہ پاس بھی معلومات کیا نا ہاں دیر رات دیکھا ہوگا